مشرانو او زموږ مشر صوبایي چارواکي سکندر ایاز خان شیرپاو صاحب او هغه مخامخ زموږ د قومي وطن پارټۍ مشرانو ورونو ته په جمع باندې هرکلی وایم. ملګرو دا کوم کسان چې موږ سره د پي ټي آی نه مستفي شو موږ سره قومي وطن پارټۍ کې شمولیت وکړو، یقیني خبره ده چې انشاءالله تعالی چې زموږ چې هر قسم مرسته وي، هر قسم منډه وي، موږ به تاسو سره شانه په شانه ولاړ یو. انشاءالله موږ به تاسو په دې خپله فیصله باندې نه ستومانه کوو چې په هر محفل کې، په هر میدان کې، په هر ځای کې هغه خبره د ډز ټوپکه پورې به انشاءالله تاسو سره ولاړ یم. او زه تاسو ته د زړه د کومې نه زه ستاسو شکریه ادا کوم. ښه فیصله مو کړه که تاسو دې وختونو پورې موجوده حکومت نو 11 کاله وشو او شکر الحمدلله زموږ په علاقه کې یو قسم کار هم نشته دی. که دلته وګورئ دا ټول ترقیاتي کارونه زموږ د ملي رهبر جناب افتاب احمد خان شیرپاو صاحب او صوبایي چیرمن سکندر ایاز خان شیرپاو صاحب دا د امیر په دور کې شوي دي. کورونه ګورئ، سکولونه ګورئ، کالجونه ګورئ. نو زه دې ټولو ځوانانو ته وایم چې الحمدلله تاسو ټول تعلیمونه کوئ، ټول تعلیم افته سي دې پسې ځان نه ده تاسو باندې پور کې تاسو په نور پلان یو غټه سرمایه چې ته تعلیم وکړې او د ځان بازار کې او خپل مور او پلار مالي او جاني نقصان ورکړي او بیا ته په منډې وې په تبدیلۍ پسې منډې وې. نو ستا هغه 20 کاله د مور او پلار هغه خواري هم ضایع شوه، خپل ژوند هم ضایع کړه، ځکه چې د نوکرۍ خو سوال نه پیدا کېږي چې په دې ګورنمنټ کې ما ته د یو کس وښیي چې زه په دې ګورنمنټ کې نوکر شوی یم او که هغه چېرته لیک او که خاص سړی چې هغوی د نجلۍ سړی او خاص سړی نو هغه به یې درته په سکول کې لاسپور کړی او هغې هم داسې کړي دي. هغې موږ ته پته ده چې د دې کلي حق یې وړی دی، هلته په بل کلي کې او خپل چې کوم یې خپله یاره او نږدې یاره شته یې هغه یې ورکړی دی. نو ځوانانو ته دا درخواست کوو چې راپاڅئ. تبدیلي چې راولي هغه به صوبایي چیرمن سکندر ایاز خان شیرپاو صاحب انشاءالله چې راولي. نو زه ټولو ته وایم زه درته دا درخواست کوم چې دا کار به زموږ د شریکي کار دی او انشاءالله دا به موږ د صوبایي چیرمن سکندر ایاز خان شیرپاو صاحب پټې ووینو او په شریکه به د خپلې پارټۍ د خپل د علاقې خدمت کوو. زه یو ځلې بیا چې کومو ملګرو موږ سره په قومي وطن پارټۍ کې شامل شو زه د هغوی د زړه د کومې نه شکریه ادا کوم او الله هم ښه او وفادار. ډېره ډېره مهرباني.